دلایا بهول کی مهربان خدا کنم. السلام علیکم د ژوند تلویزیون درنو کتن کا د ژوند سره پر امر خاص نه والا مثلا عمر مو هر کله کوم خو په استری سره خاندان زه نو سانو شرم چې تربیه ځای سانو چې ورخه سره په قران کې ساس پدرانه چې ورګ دوستانو تاسو په هیګي نن مو خبرونه څنګه کړي دا څنګه لپاره او نن دې مالم نړیوال او ورځ د بیا هم دوستانو تاسو ټول فون کدا د زړه له کومې دغه ورځ مبارکي وایم ډېر خبر نه کوز ما مونږ لاړ شو دي پرنسپل اور التمغاز د کوم سره خبرې کوو هغه خپل استادان ته ګلان راوړي مصاحبه ورسره کوو خپل ترانې ته استاد چم کړي دي ډېر خبر نه کوم راځي وګورو چې مونږ په کوم کې کوم ورته تاسو نیول دي هم لایق دې درنا وی دی او لایق دې احترام دې لایق دې درنا وی دی او لایق دې احترام دې مالم استا مقام ته زمون سلزلا سلام دې مالم استا مقام ته زمون سلزلا سلام دې طبیب د رنځونو او د ګران وطن مار دے د ټولو افتخار دے په هر چا باندې ګران لکه د مور لکه د پلار دے د ټولو افتخار دے د ټولو افتخار دے بسم الله الرحمن الرحیم مشعلان جامعه اولتر از همه روز معلم را برای شما از صمیم قلب تبریک گفتم و بعد از آن از شما تقاضا برمر میآید تا به افتخار سرود ملی کشور که هویت جامعه ما را نشان میدهد به پا برخیزید دا وطن افغانستان دی دا عزت هر افغان دی کرد سولی کرد توری هر بچه قهرمان دی دا درنو کتون کو سرنګ میچ یادونه کړه و د دوستانو سره به خبرې کوم او سمره خوشاله دي پنن ورځ کې د معلم ورځ د سرنګ میچ یادونه کړه او دوی به هم تاسو لپاره خوې پیغام لري سلام ګره څنګه یاست شکر الحمدلله تاسو څنګه مننه که په سر کې زموږ دوستان لپاره ځان ور پیژنه حبیبه یم د یو رسم تلګي د میسي نسان صد محمد شاه مینه کوي حبیبه دوستان خپل نومې هم مونږ سره شریکه حبیبه که نن ورځې نه قصې وکړئ چې څومره خوند مو وشت دې پروګرام نه او څومره خوشحاله ډېره خوشحاله یم او د زړه له کومې ټولو استادانو ګرانو استادانو نه مننه کوم چې موږ سره کومک مرسته کوي د لوستلو لپاره او ډېره خوشحاله یم او په دې ورځ کې زه ټولو ښوونکو ته د ښوونکې ورځ د زړه له کومې مبارکي وایم همې خدای څومره ښکلې جامې دې کړې دي جامې دې هم مبارک زنده باشي خبرې هم ورسره وکړي او د بیرغ په اکله به نور وروسته به ورسره خبرې کوم چې د سر لپاره په لاس کې نیول دی د بلې ګرانې خور سره به ورسم او خبرې به وکړم سلام تاسو هم زنګ وکړئ سلام اسم ما حسای است متعلم صرف 11-5 لیسه سینی محمد شامل حسای جان احساس تا بیان کو که چه احساس داری فعلا ما بسیار خوش هستم چون امروز روز معلم است و معلم های خود از یاد دوست دارم به خاطر که اونا برای ما بسیار خدمت میکنه به ما چیزایی که یاد نداریم به ما یاد میدن واقعا دوستانو زه هم خپل ښوونکي سره ډېره مینه لرم همدا اوس هم که ما د تلویزیون له لارې ګورې دغه ورځ دغه نړیواله ورځ د زړه له تله ورته مبارکي وایم او د دې ښوونځي ټولو استادانو ته هم د دغه ښې ورځې مبارکي وایم بسیار همراه دوستا بودن اینجا آمده بودن چطور بود ساعتان تیر شد یعنی چی تحفه آورده بودی به استاد بله بسیار ساعت ما تیر شد خب تحفه هایی که همگی میارن به استاد خود ما هم آورده میشه به عنوان یک دوست بگی که چی بود تحفه
گل بود و همچنان چادر و بعض تحفه‌های دیگه. تشکر. تشکر از شما. سلام گرانی به هم تاسو ته او کله نمبر. از منو نازیه د دولسم ټولګیز د کیما او د لسین نسل سره شمینه زده کوم کیسه. ښه نازیه جان ته استاد ته مبارکي ورکړه تر دې د مکانه کې پات. تر بعضی استادان ته پرون مبارکي ویله او بعضی چې پاتې وینن ورته مبارکي. او ځینې صفات دي هم دا اوس اونکو ته پیغام ولري چې تر دې د مې مبارکي نه ورکړي. ټول استادان محترم ته مبارکي ورته وایم بعضی استادان چې پاتې دي او سم ته ورسي. او باید یادونه کوم دوستانو نازیه جان غواړي په پښی ژبه هم ساسو کوونکو لپاره پیغام ولري. فکر کوم په پښی ژبه باندې هم پوهیږي. مهرباني وکړئ اول جمع د پوړه خو دې نام یاد کیږم نن بو خوشاله يم ګو استاد زده ساتج دل کیږم او جمع اوسه زانه مبارک باتي میګم استاد ایز مقامی دره ګران زه خو پوه نه شم سدي ویل کده سن لپاره بیا معنا ما دا ویل چې اول د خدای په نامه ټول استادان ته مبارک باتي وایم د زړه له کومې او استاد نن ډیره زه خوشاله يم چې د معلم راست تجدید او استاد مور مقام لري مننه او اوس براته وای سي دي بیرغ سي تاسو په لاس کې نیولای دراس پس کې د په یو نفر راته وای کدرې وړه راته وای په درې وړه په یو غږ راته وای جدا شو میگی اول از خود دان شروع میکنم میشم مانه یا رازی بیرغ خب بیرق نشانی کشور ما می باشه ما باید در همه آلات ما باید وطن خود دوست داشته باشیم به می خاطر در روز معلم ما بیرق قد دوست خود گرفتیم تا ایره نشان بتکیم هم معلم های ما را و هم وطن ما را زیاد دوست داریم شما؟ زما هم همده پایم ده بیرق همده ما نوار که چی زمان گد افغانستان نخده بله آتاسا؟ بسم الله الرحمن الرحیم بیرغ چون نشانه هویت ملی افغانستان است به او خاطر ما در روز معلم خان خواستیم که بیرغ دست خود بگیریم چون نشانه هویت ملی افغانستان خوشوان است بدیه لا دی ورځ نه خوان واخلې او خو واخ ولري درنو کتم کو ډیر خیر سپایم سره پر درلو د سه ملی بیرغ زمون دی هیواد نخه او سمبول ده او سمره مین لري دغه تنکیز بانانه د خپل بیرغ سره خپل خون سره واقع یعنی ډیر مین لري خپل استادان سره یعنی په دومره مین دوی راغلي استادان سره مبارکي گئی استادان دغه ورځ مبارکي وای نور دوستان هم دې زو بغوی سره خبرې کوم تاسو ملکیه غواړم لمه یې سن سره وسه او چتی تر پاچا او تر وزیر هم مقام ده د سو و خپل ترانه وړاندې کی زنه پوګم ترانه است په حق لدا د سر ګروپ سره خبرې وکم چې د سپاړه دا مونږ ته وای سلام اسم رابی عبدالی هستم متعلم سنف 11 همه دو از مکتب لیسه نسان سید نور محمد چه کدام توفه آوردین به دوسته ما که فعلا برشان میخوانم این کدام ترانه هست؟ ترانی علف باستک او را برشان میخوانم خدا کنه خوشم به یک صدای بلند میخوانم که درست است؟ بله فعلا ترانه ای میخوانیم که ترانه علف باستک و شروع میکنم به نام آن که تنها و تمیم است که بسم الله الرحمن الرحیم است علف افغانستان من بی باغ و بستان من تی تو را باد کنم سی ثواب از جان و جهان من چه چمنستان من هی حب و ایمان من خی خراب شد وطنم خی خراب شد وطنم خی خراب شد وطنم دل دین و ایمان من دل فکری تو بر لبم ری روح و روان من زی زحمت و کار من زی زحمت و کار من زی زحمت و کار من سین سرور و تاج من شین شوکت و شان من سو از صبر و صفای من زو از ضرب خورد وطنم زو از ضرب خورد وطنم زو از ضرب خورد وطنم توی طلب دوی ظلم و جفای و این علم و عرفان من
این غفلت و کاریو فی فدایت جان من قف قلب و ایمان من قف کون و مکان من گف گل گلستان من گف گل گلستان شان من می مادرم وطنم نون نام و نشان من و وطنم جان من یا یاور و یار من یا یاور و یار من یا یاور و یار من یک افغانستان من یک افغانستان من یک افغانستان من ما تا می رسی زمانه پرواز می شود در باز می شود موزگار من توی دریای روشنی هر حرف دوست قاصد فردای روشنی پا می نهیم با تو به دنیای روشنی در سینه تو است نفس تی ده پوه دیوه تا پتنگان روزلی تی ده پوه دیوه تا پتنگان روزلی دیدی چمن لپارا تا سر گلان روزلی لایق ده درناوی ده یو لایق ده احترام ده لایق ده درناوی ده یو لایق ده احترام ده معلم است مقام تزمون سلزل سلام ده معلم است مقام تزمون سلزل سلام ده دوستان تاسو همدا اوس موږ فارمن سره یوځای شو یعنی ژوند سره فارمن خاص مینه دوستانو ډیر ځان خوشاله احساسوم چې استادانو سره هم خون سره هم او ځکون سره هم په پروګرام کې اوندې معلم نړیواله ورځ ده بیا هم د زړه له تله ټول خون کوته د دغه ورځ مبارک دی هم په دې هر چا ورځ ورته وسی او دلته هم دوستانو تاسو په سکرین کې وینئ ماشاءالله ټولې خون کې دلته ناشته دي خو زه به دوستانو په وار وار سره دوی سره خبرې کوم او څه پیغام لري تاسو لپاره او څومره خوشاله دي ورزنه او تر دې دمه سه احساس کوي سلام استاد محترم څنګه چې فلیت کو بر کی اتون دي د فیفا د نومچو مینې دي د لیسز کون کې کرا تو څومره احساس کوي تر دې دمه تاسو یعنی زو کون کې تاسو سره مینا کوي تاسو لپاره پروګرامونه نیسي تاسو لپاره ډالې راوړي احساس هم ډیر احساس دي خوشالي زای دی څه د پدې ورځ کې زه سلطان سره مدیر صاحب سره خون سره او شاګردان نن ډیر خوشاله یم چې خپل معلمان ته خپل زده کوونکو ته ډیر احترام لري زه ډیره مننه کوم له خپل زده کوونکو سره چې خپل استادان ته ډیر احترام لري او ډیره مینه لري سره استاد محترم که راتو وای په لاندې توګه همدا اوس یې ژوندې تلویزیون لاره تاسو د سمې سمسل لري زه استادان ته د زړه له کومې دا ورځ ته ډېره مبارکي وایم ښوونکو ته ته اول د خپل مدیره صاحب ته مونا صاحب ته سره معلومان ته د نورو غونډو ښوونکو ته بیا د غونډې افغانستان ښوونکو ته په دې د افغانستان ښوونکي سده ډېر په سختو شرایطو کې تدریس کړی او هغه درس ورکوي او ډېر په سختو شرایطو کې بیا هم له دولت څخه مننه کوم له قبلي رئیس جمهور څخه سه ډېر ښه د هغه ته معروف ته رشت ورکې لامد کرځي څخه رئیس جمهور څخه مننه کوم او مشرانو نه هغه نه سې خپل مدیره صاحب نه هم سې په مکتب کې ډېر کوشش وکړ په دې مونا صاحب نه هم سې په دې مکتب کې دی په ترقي او پیشرفت کې دی موږ د مکتب ډېر کومک وکړ او ډېر ښه شرایط مساعده کړ او ډېر هغه وکړو بیا هم زه د زړه له کومې دا ورځ خوند او مبارکي وایم بیا هم زه هم په خپل وار سره دغه نړیواله ورځ تاسو استاد محترم ته د زړه له کومې مبارکي وایم دوستانو نور دوستان هم دی هغه سره به هم خبرې کوم کون کو سره مدیر صاحب سره خو دوستانو ما هیر نه کوي ما سره روئیده از نگاه تو رویای روشنی لایق دې درناوی دې او لایق دې احترام دې لایق
دے درناوی دے اولایق دے احترام دے مال مستا مقام تزمون سلزل سلام دے مال مستا مقام تزمون سلزل سلام دے طبیب دے دے رنزونو او دے گران وطن مار دے دے ٹولو افتخار دے پہر چا بان دے گران لکا دے مور لکا دے پلار دے دے ٹولو افتخار دے دے ٹولو افتخار دے لکتن دے نمو ساتی دے جوندون دے او بو جام دے مال ماستا مقام دوستانو بیا هم تاستا خیر اغلاس بای ما سرنگ میچی علوان اکره و خونی که دوستان دی ما سر دوی سر با پا وار وار مصاحبه کوم خبری کوم اساس لپاره با کلی پیامون وای یا بلا خون که هم ما سر دلت لا فکر کوم چه رالی هم وار کلی گوی سلام علیکم که پسر کز من دوستان لپاره زن ور پیزنی او نن ورز احساس را بسم الله الرحمن الرحیم زمانم جمیله تخلص مثالی ده سید نور محمد شاه منی ده شانزی شون کن نن ده زدکان کو عکس العمل حساس کو مقابل کی سنگو زدکان کی دیر زیاد خوشحال معلومی دلا زکه چې نن د ښوونکي نړیواله ورځ ده په نه تنه په افغانستان کې په ټوله دنیا کې د ښوونکي نړیواله ورځ ده زده کوونکي ډېر خوشحاله دي په دې چې خپلو استادانو ته دا ورځ مبارکي وه او ځینې تحفې دوی په دې خاطر زیات خوشحاله دي چې هر څومره چې دوی وایي استاد معنوي مور یا پلار صفت لري ځکه دوی ډېر خوشحاله دي او تاسو څومره خوان وایي دې ورځې نه موږ ته هم ډېر د خوشحالۍ ځای دی او د ویاړ ځای دی چې موږ دوه شاګردان روزلي دي او پس له دې تقریبا خپله درویشت څلرویشت کاله کېږي چې زه د معلمۍ د مقدسه دنده ترسره کوم او زده کوونکي چې موږ احترام کوي دا موږ ډېر د خوشحالۍ ځای احساس کوو او ویاړو په دې باندې یعنی تاسو کوم مضمون تدریسوئ شاګردانو لپاره؟ د پښتو ادبیات او دوستانو زما غواړم چې په راتلونکي کې ادبیات وایم او دوی ته به زما له طرفه یو وړوکی وړکو ته به یو ګل به زه هم ورته ډالۍ کړم او دوی ته به هم د زړه له کومې دغه ورځ مبارکي وایم په دې هیله تاسو یې قبوله کړئ یو متل لرو په درې کې وایي بارګې صاحب تحفې درویش مننه بیا هم دا ورځ تاسو ته موږ دغه ورځ چې د نوي رئیس جمهور خبرې د تلویزیون په دې اړه واورېدلې ډېر خوشبینه یو او ډېر خوشحاله یو چې دا ورځې په ډېره شاندارو مراسمو ول باید تجلیل شي او ځینې نورې وعدې چې ښوونکو ته ورکړې امیدواره یم چې دا وعدې عملي جنبه ونیسي او موږ ډېر خوشحاله یو د نوې ورځې موږ څخه چې انشاءالله افغانستان به جوړ او آباد شي کامیاب او بریالی اوسئ دوستانو ډېرې خبرې نه کوم خدای نو تاسو هم دې خپل ترانې به تاسو لپاره وایي خپل تمثیل ته دي اوس پک نظر یې مو ګوري وارث دې پیغمبر دې زمونږ زړګي سر دې زمونږ زړګي سر دې او چتې تر پاچا